السلام علیکم ویورز، نن زه د خپل تھرډ ویډیو آغاز کوم. په نن ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې د کانوا په مدد سره موږ خپل فایور ګیګ امیج څنګه جوړو. فرسټ اف آل ما کینوا اوپن کړه. اوس راځم. فرسټ اف آل ما د سایز پته معلومول پکار دي چې د فایور ګیګ امیج سایز څه دی. نو زه به سمپل ګوګل ته راشم، زه به سرچ کوم چې فایور ګیګ امیج سایز 550 into 370. Simple. Create a design by click कम. Custom size click कम. 550 370 already written दिया था सभी कलम शेड 550 into 370. Create a new design में click वावेस्तों. already ما सदा interface open شو. وزغوالم چې د background color وکم. simple په دې ما click واوست. color تراله چې کوم یو کلر هم په مرضی سیټ وي هغه لګولی شئ. فار ایگزامپل دا ما سلیکټ کوم، صحیح ده. دا کلر زه هم چې نور هم چینج کول غواړم یا بل څه سیټینګ چینج کول غواړم، هر څه دې انټرفیس نه تاسو کولی شئ. بس فار ایگزامپل ماته به د خپل سروس الریډي پته وي چې زه کوم یو سروس فایبر ورکوم. فار ایگزامپل ستاسو سروس دی کیورډ ریسرچ. ما الریډي په ټیکس باندې ته کلیک واخیست او کلیک په تر یو فونټس په تر راولم، سوري فونټس ما راوستم. وایم چې سروس ورکوم څه شي SEO باندې کچ کولی شي. کنټرول ډي چې کله ووم ډوپلیکیټ به راشي ما سره. کیورډ ریسرچ SEO کیورډ ریسرچ ته راغی او خپل اندازه باندې تاسو سیټ کولی شئ. زه هم چې دې له نور خلکو ورکړی شي دا کلر به چینج کړم، یلو به راولم، یا زه هم چې نور هم چینج کوم. SEO کیورډ ریسرچ زه هم چې دا هم لږ کلیر شي، آیس کې شي، فټس ته به لاړ شم. سمپل دا به دا کوم او کلر به یې سپین کړم. اوس هم داسې کنجسټ شان ښکاري، مطلب یو بل کې ورننوتي، نو زه به لاین سپیسینګ ته راشم، دا به لږ سیو کړم. هوپ چې اوس به نور هم کلیر ښکاري، لږ مې غټ کړم داسې کوم. اوس زیاتره فایور ګیګز امیج کې دا پکچر په نظر راځي د لیفټ سایډ ته، یا مین وي مطلب سړی وي یا ښځه، هغه به زه څنګه ګورم. مین پوینټینګ فینګر کلیک مې کړو، امیج ته رالم، یو ښه شان امیج مې ترې راوچت کړم. فار ایگزامپل دا والا دا به زه اوپن یا ډیزاین کولی شم، نیو ټیب هم کولی شم او یا ډایرکټ هم ډاونلوډ کولی شم. رالم سیو امیج مې کو سره ډیسکټاپ باندې سیو، ټیک ده. را به شم واپس کینوا ته، دا به ډریګ کړم. الریډي دا زما سره راغی. اوس زه غواړم چې د دې دا بیکګراونډ ریموو شي، صحیح ده. دا حالانکې PNG کې الریډي راغلی دی، نو دا نشي کېدی. زه به یو بل امیج وګورم، یا که نه بیکګراونډ ریموور ته به راشم. دا یو ویب سایټ ده چې په دې موږ د پکچر امیج ریموو کولی شو، بیکګراونډ. سمپل دا مې ورته ډریګ کړو. دا هم سره بیکګراونډ ریموو شو. دا زه ډاونلوډ کړم.
واپس به راشم کینوا ته دا به ډریګ کړم بس بیکګراوند ریموو شو سیمپل تاسو غواړئ چې نور له خلک ورکړم نو element ته به راشئ فار ایگزامپل دې له نورم خلک ورکول غواړئ نو element ته رالمه shapes ته به راشم یو triangle به راواخلم سیمپل یا دا سرکل به راواخلم باندې زه به کلر ورکړم دا به لږ ډریګ کړو like professional looking set to the bring forward بکو bring forward the پاس راشي was keyword research related به موږ ته پته چې کم کیبورډ د ریلیټډ سروسز کم اپشن موږ ته کول پکار دي فار ایگزامپل زه به ته ولیکم یو quantitative keyboard زما کلر ورکو سپین چې ښکاره شي نو competitive keyboard with low TA داسې څلور پنځه د دې بینیفټس به ولیکئ د خپل تاسو کوم یو سروس ورکول غواړئ بلډ باندې دلته کلیک کړئ دا بلډ شي دوه درې به نور هم داسې دغه کوئ کنټرول A داسې څلور پنځه به نور هم ولیکئ چې څومره بلیس تاسو ته د دې ریلیټډ ښکاري دلته به زه یو بټن ولګوم اډر ناو والا دا ما ولیکو دا ما ولیکم له کلر ورکوم فار ایگزامپل زیړ کلر مې ورکړو ټیکس به راواخلم یا دا په دې مې کلیک واخیست کنټرول ډي اډر ناو دا به نمبر وي دې له به کلر ورکړم تور اصل کې کلر مونږ د دې وجه نه چینج کوو چې په کلیر په نظر راځي اډر ناو سنټر ته کوم لیکل داسې به څلور پنځه د دې ریلیټډ ولیکئ فار ایگزامپل پته درته نه وي سمپل فایور به اوپن کړئ فایور مې اوپن کړو تاسو په خپل کمپیټیټر وګورئ چې دوی دا سیم سروس ورکوي دوی په خپل ایمیج کې څه لیکلي دي هغې نه به آیډیا راواخلئ او په خپل الفاظو کې به یې ولیکئ ته ما ولیکو کیبورډ ریسرچ hidden keywords low competitive داسې ټایپ به تاسو ولیکئ څومره اټریکټیو وي چې باید راځي هغه تاسو ته hidden keywords دا چې تاسو کوم یو سروسز ورکوئ دا به ریلیټډ تاسو دلته لیکلی شئ آی سکیچ چې جوړوئ دا اټالیک کړئ اډر ناو وایس یو ایلیمنټ به ولګوو موږ نیچ ریسرچ والا بیک کو دلته یو Amazon for example Amazon for example best دی so AdSense چې کوم یو تاسو سرچ ورکوئ د هغې ریلیټډ آیکن تاسو په ایمیج کې لګولی شئ AdSense
سنټر ته کوي یو لاین راواخلم فار ایگزامپل دا شي دا زموږ سره یو ښکلی ګیګ ایمیج تیار شو تاسو د خپل سرویس ریلیټډ که هر یو سرویس ورکوئ فار ایگزامپل ستاسو یې image research شو image research based option راغی تاسو ورکوئ سرویسز د YouTube thumbnail design service for example ورکوئ to thumbnail design او ستاسو باندې ډیپند کوي چې کوم یو سرویس تاسو ورکوئ دا ما تاسو ډاونلوډ کول غواړم نو شیر ته به راشم ډاونلوډ اپشن به ووهم دا به زه ډاونلوډ اپشن ووهم دا زموږ سره اوس ډاونلوډ شو فن کوم دا زموږ سره بیسټ امیج د فایور جوړ شو دغه لپاره تاسو مهرباني وکړئ دا چینل سبسکرایب کړئ او مخکې د ملګرو سره شیر کړئ تھینک یو